الإنصاف من نفسك وبذل السلام للعالم والإنفاق مع الإقتار. درس شريف واي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. د نبی علیہ السلام مبارک یو نزدې مرګری دی حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ. دا د حضور پاک په صحابو کې پاک صحابو کې چې کم صحابه به نبی علیہ السلام ته ډیر نزدې و هغې ته به المهاجرین الاولین وی لومبی مسلمانان او بیا د رسول الله مبارک سره اغوی سم هجرت کړی دی یا د اغی نه مخکې کړی دی د مدینه هجرت یا د اغی نه رستو او چا پکې د حبشه هجرتونه هم کړی دی. د دې صحابه با رسول الله مبارک ډیر قدر کاو او د دې صحابه با حضور پاک ډیر زیات عزت او احترام کاو. بیا دې کې خپل درجه ویل ابو بکر صدیق دا د لومبه درجه داغه وخت ایمان راوړو چې سګ پیغمبر علی السلام ته نبوت او پیغمبري ملو شو نو لومبه په بالغانو کې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه مسلمان شو. حضرت عمر فاروق دا سلوختم یا یو سلوختم مسلمان ورا دیم پړومبو کړي دیم پاغه مهاجرینو کړي چې لومبه هجرت کړي او پړومبو مسلمانانو کړي لیکن درجو ته ګوره. یو ځل حضرت ابوبکر صدیق او حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنهما یو بل سره باسو په باسو دوستانو کې باس راځي. ابوبکر صدیق د خولې له لګه تیزه خبره وته باقي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه له خپه شو. عمر صاحب جذباتی مولک په صحابه کی عمر صاحب خپه شو. ابو بکر صدیق پوښتو چې دا عمر خو ما خپه ک نو وی الک ما نه زیاته شو ما معاف کا. عمر غصه وی نه روان شو ته عمر فاروق حضرت ابو بکر مور پسې شو الک ما غلطیو کو زیاته مې کو هغه وی نه بس روان شو کور تلا. حضرت عمر ابو بکر صدیق مور پسې کور تلا چې ما معاف کمانه غلطي او شذیاتی او شوا. ګوره د شریعت قانون دا چې یو سړی نه زیاتی او شو غلطي او شي فورا د بل مرګري نه معافي وغواړي ما معاف کړه. دا آسان علاج دی. بل مرګري لم پکار دی چې معافي ته وغواړي نو چې هغه معاف کړي. لیکن عمر سے جوش کې او جذباتی او غصه او اته روان دی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورپسې دی. عمر سے کور ته نه ناوت دی مور نه ناوته ده نو عمر ورته دروازه بند کړه نو دی خفر روان شو. دا د لنګ یو طرف یو چت کړي او بل پزما کرا کې شو مسجد نبوی تر نه ناوت. عمر صاحب چې کور ته اور رسید او لک په قلا شو ام ستو مانو چې دا مې څه غلطي وکړه. حضرت ابوبکر صدیق خو یو مشر ده په صحابو کې د حضور پاک لومبه صحابي دی. که غلطی وکړه او تیزی وکړه خو معافی غوښته او ګوره ما معاف نه کړه. بیا راپسې کور ته راغی نو ما دروازه وته بنده کړه دا مې څه غلطي وکړه. نو ستومانه شو راووت جومات ته اوس دواړه راغله. ابوبکر صدیق مخکې دی عمر ورپسې دی. حضور پاک حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لیده نو پوه شو وی دې سړي چا سره شور کړی دی. اندازه دا ده چې څه جنگ جګړه سوچ شور کړی دی. دیکھ حضرت عمر صاحب را ورسید. حضرت ابو بکر صدیق طوی ابو بکر ولی وی عمر سر رانه زیاتی وشو تیزی رانه وشو او بیا عمر صاحب رانه مافی بیت غفته دی رانه لان او بیا را تا دروازه بند کړه. قسم دی حضور پاک پا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ غصه شو او وی حل کن حل تارکو لی صاحبی حل تارکو لی صاحبی زمان مرگری بپری دے ابو بکر یاد
زما مرگری دی حضرت ابو بکر صدیق دی با پریده ابو بکر صدیق کوئی ما خفشم چیسے نا حضور پاک حضرت عمر سے ابتتی دیو نا ہوئی وی ما وطا بار بارو چا اللہ رسول زیادتی ما کرده دی ما نغلطی شوید او حضور پاک بیا بیا وی حل تارکولی صاحبی مرگری با میں پریده او بیا سوی رسول اللہ مبارک وی کم وقت چی مال اللہ پیغمبری راکلا نو ابو بکر وی صدق تر اشتیا دی و تاسو ټولو وی کذب تا دروغ دی وی دا آغا صحابی دی اول نمبر چی ما بی مال اللہ نبوت راکا تاسو ټولو وی کذب تا دروغ دی وی ابو بکر وی صدق تر اشتیا دی وی گورا سمرا حضور پاک حضرت عمر سون الوی صحابی دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مبشر بالجنت یو زلن سو زل دا جنت زیر دی او حضرت عمر فاروق تیخ پل وزیر ویلے دی پل وزیر او حضور پاک مبارک یو زل جماعت ترانن او دخی طرف تا وصر حضرت ابو بکر صدیق دی گست طرف تا حضرت عمر فاروق دی رضی اللہ تعالی عنہما یو دخیل آستانی و ابو بکر عمر دا گست آستان او صحابو تا مخامخ قدرے دا وی ها کذا نبعثو یوم القیامت وی قیامت پر از من قبرون دا سی پاسو دا سی پاسو سمرا نزدی مرگری لیکن بی ابو بکر لفضیلت ورکا پا عمر نو چه کم صحابہ با لنبی مسلمانان شویو ابا پیغمبر علیہ السلام تا دیر درانو نو یو پاگی که حضرت عمار ابن ناصر دے بیا دے دے اسلام دا پارا دا خاندان چه کمی قربانی ورکردی دا پلار یاسر دا اسلام دا پارا شید شد مکی کافرانو پا والو ٹکولو غریب شید دو او دا نمور بی بی سو میا چی دا غی خطا پوس مکاوا چی اغا پا سمر دردمن دے ابو جہل پا مکی کے شیدہ کردی دا او دتا پیغمبر علیہ السلام حضرت عمار تا دا جنت خوش غبری ورکردی او دے و تبیلیو ویح عمار یو وقت جمعات جلل وجدی چی اغا با دا بادشاہ دا حکم نباغی دلوی نو دے دا اغا زمانہ کی چی کمو خلکو دا حضرت عثمان صاحب رضی اللہ عنہ پا حق کے بغاوت کرے و باغیانو منافقینو بعض باغیانو او بعض پاکی یہودیانو دا غی مرگریو نو پا یولوی جگڑا کی دا غی دلاست دی بیا شید شوی دی اغا عمار ابن یاسر دا رسول اللہ مبارکی و حدیث نقل کئی پا کتاب الایمان کے وہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا حدیث موقوف روڑے دے دا عمار قول روڑے دے لیکن پا بعضی کتابونوں کے دا مرفوع دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دے حضور پاک فرمائی صلاح سندری سی زنج من جمعہن دا درے والا چارا جمع کرل زان کے درے والا چا جمع کرل فقط جمع الایمان دا ایمان زان کے را جمع کرل کہ دا درے سی زنج پچا کم موجود دی بس دا کامل مسلمان دا دری سیزونا چی دا چا پسینہ کے پراتے دی دا سینے پسندوق کے جمع پراتے دی دا دا سینے پس طالب و پسندوق کی ایمان پروتے یاو پا غدریو کسے دے الانصاف من نفسک علماء گن مانے کئی الانصاف فی نفسک دے لکے سو چکا الانصاف ناشن من نفسک الانصاف مع نفسک دیرے مانے یہ دی وعدہ طالبانو خبری منگا گوی تا کو یو را سبقی پا دی یو ٹکی کے و تاسو تے احسان گندے ویب زان سر سو چکا زان سر انصافو کا مسلمانا چے سبا در سر اللہ دا قیامت پا میدان کی حساب کئی اس نا زان سر حسابو کا کہ زان سر دے اس حسابو کا دا قیامت دروازے دا غی حساب نا ببچ شے او کہ زان دے اس پا دوکا کی واچے و زان سر دے حساب کو نکا دا قیامت پا روز دا خودے حساب بیاریر گران دے لکہ دے پاکستان کے دیر خلق نن سبا دا کرپشنو نہ کئی او دا نیب اور پس انخطے دے رانی سی ہے دے انٹی کرپشن اور پس انخطے دے رانی سی ہے دا نور ادارے اور پس انخطے دے دا چے کم زمان دا نیوک اداری دی دا غلچ رانی سی ہے نو کدے خلقو مخ کے نپا دے پدلے کے زان سر انصاف کرے بے یہ زبا غلا نکو زبا ڈاکا نکو زبا دا پاکستان خزانہ نوام زبا لوٹ نکو نن بدے نہ بچو یو سالی غلا کی غلا او پا غلا کی گیر شو
نو کده دا وخت نه سوچ کړی وې چې غلا نه کوم ولې غیر بشم غلا نه کوم ولې څوک به مې ونیسي رسوا بشم غلا نه کوم ولې جیل ته به لاړ شم غلا نه کوم ولې دنیا کې به بیزته شم نو دې به بیا د بیزتۍ او د غلا نه به بچي نو دغه رنګه که مونږ په دې زړه کې سوچ وکړو ځان سره مو خپل انصاف وکړو ځان سره خپل انصاف وکړو چې د خدای خلاف نه کوم دنیا کې به ممرو نه سي اخر کې به ممرو نه سي د خدای دشمني نه کوم قبر شته د خدای دشمني نه کوم اخرت شته د خدای دشمني نه کوم اخرت کې بیا به یوازې نم اتل شل زر قامه کې به شرمېږم بس دې به ټیک روانه او که دلته کې ځان سره انصاف ونه کړو قبر کې به شرمېږي ځان کدن کې به وال ټکول خورای کې هم شرمېږي د قیامت په میدان کې به شرمېږي او دوزخ کې به شرمېږي او د خپل ښکلي محبوب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په مخ کې به رسوا او شرمېږي ځان سره به انصاف کې قسم دی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه بدن د گریوان ونیو یو ځل د مکې نبار فوج ور سره دی لخکر ور سره دی او خلق ور سره دی او د مکې نبار یو غونډه و یو دشته و یو بیابانو الته ودرېده چې هغه ودرېد امیر المؤمنین دی بادشاه دی ټول ودرېدل چې خدای عمر څه کوي د یو غونډه سر ته ور وخته او ځان یې د ګریوان نه ونیوه وی عمره ځانو پیژنه ځانو پیژنه الکیس من دان نفسه هوښیار هغه دی چې ځان وپیژني عمره ځان وپیژنه څوک عمره یاد دی چې دلته به دې ګډې چیلې اوښان به دې دلته سرول اوښان دې ځای کې به دې اوښان سرول عمره اوس نن امیر المؤمنین اوښان به دې سرول نن مسلمانان د ته بادشاه وایي اوښان به دې سرول نن دې په اډر په مشرق او په مغرب کې خلک اوټ بیټ کوي او کینې پسې درته عمره په نورونو په دشتو سپلی به دې نوې جامې به دې شلېدلې وې اوښان به دې سرول او بیا چې ماسخوتن به کور ته لاړم او خان به دې بوتل نو پلار به درته وی خطاب چې عمره تا نه به څه جوړېږي نور خلق او خان نار بوزی ماسخوتن یې ماړه راولې او تې نار بوزې نار یې راولې عمره څه به درنه جوړېږي د اوښانو د سرولو په چل نه پوهېږي اوښان نشي سرولې تا نه به څه جوړېږي توسه پورې د اوښانو سرول زده نه کړل ته به څه کې عمره نار راولې تا نه به څه جوړېږي ای عمره هغه کس وي چې تا له د اوښانو سرن چل نه درته د څه شی وې عمره او نن امیر المؤمنین نن د رسول الله مبارک په ګدای ناستې نن د حضور پاک په بادشاه ناستې عمره دا ستا کمال نه دی ته هغه وخت پلار پیژندلې وې دا د رسول الله مبارک کمال دی دا د دین کمال دی دا د اسلام او د شریعت کمال دی چې تا نه دا شی جوړ کړ ور ځان د ګریوان نه ونیسه ماسخوتن چې کله سملې او بلستر کې د سر بند کړ سوچو کا چې نن مې رب سونه خوشاله کړ شیطان مې سونه خوشاله زما حقیقی خالق خو الله دی زما مالک خو الله دی ما سره خو احسان الله کوي احسان فراموش او که شکر گزار یم لږ ما سوتن سملی و احسان چې پاسې دم نن روز ما سو کړل تا خدای د تجارت نه نه منې کوي نه منې کوي نه منې کوي تا خدای د زمیدارۍ نه نه منې کوي کوا تا خدای د مزدورۍ دیاړۍ نه نه منې کوي کوا خېټه دې ده بچیری دی خزرې ده کور لري غم خادی لري تا الله پاک د غم خادې نه نه منې کوي وای ما ور سره یاد کا زمیداریم کا خو ما یاد کا دکانداریم کا خو ما یاد کا کارخانم چلا خو ما یاد کا دیالیم کا خو ما یاد کا غم خادیم کا خو ما یاد کا خزی بچیلا ڈوڑیم گٹا خو ما یاد کا ڈیوٹیلم زنو کرنم زو خو ما یاد کا دانو چی دا من دی رجالون لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ تجارت خرید و فروخ دا خدای نه نه منې کوي داسې خلک مې خوښ دی الله وایي تجارت کوه بیا شرا کوه د دنیا روزګار کوه خو الله مه پرېږده الله مه یېروه ښه نه ده چې ته کوم وخت کې روزګار ناست دی
او تو لا اله الا الله خنه د چته پلار روانه په پلان کوچ کې په موټر کې او تو لا اله الا الله خنه د چته لا حول ولا قوه الا بالله خنه د چته دکان کولاوي او تو بسم الله الرحمن الرحيم خنه د چته ګټاو کې او تو الحمد لله خنه د چته کور ته نه نوځي او په خده د نظر ولګي او تو الحمد لله خنه د چته کور ته نه نوځي او تو السلام علیکم ورحمت الله دا خنه د چې گا کراشي او اغه نه مخ کې شوی السلام علیکم گا کوئی السلام علیکم تو و علیکم السلام خنه د چې د مړ اعلان شي او تو انا لله و انا الیه راجعون بجلی لاړ شي تو انا لله و انا الیه راجعون بجلی راشي تو الحمد لله تاس خبرې دي ته پټې نه خبرې دي فلنه ستړي کې جبر ستړي کې پیسې پینې دي او الله به سونه اجر نظر کوي پټي پټي سیس باندې اجر پټي پټي سیس باندې ثواب ولی مونږ نه کوو ذکر ولی نه کوي تسبیح ولی غرزولې دي الله دې ولی ير کړې دي الله نه منې کوي تا کوا الله ذکر هو کوو سره کر لا اله الا الله الله چې خوشاله شي کنه درود شریف ور سره وایې کنه چې رسول الله مبارک ته ورسیږي او الته وت فرشته وای کنه فلان کې د فلان کې دې پتا دومره درود شریف ویلې دي د پیغمبر بسونه خوشاله ولی نه خوشاله خپل رسول ولا الله نخشاله الله سوي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما نولي درود في النبي الله ويتو بما الله درود سري فرشتو کی عزت ذکر کی فرشتو کی نو مچتای دا فرشتو درود سري دعاگانے ولا کی نو تولے نہ کی دا خدای بندا الله عزکم زما فرشته کوي بیا تول نه کوي الله بندا الانصاف من نفسك في نفسك مع نفسك ځان سره انصاف وکا ځان اورته مغورځوا ځان سره انصاف وکا گریوان کې سرخ کته کما سوتن سملي الله می سونه خپک بنده می سونه خپک مخلوق سره می انصاف وکا ظلم مکو مخلوق سره بادشاہ ته موي بادشاہ ظلم مکه و تپوس بدن کیگی قاضی صاحب ظلم مکه و تپوس بدن کیگی جج صاحب ظلم مکه و تپوس بدن کیگی سیکرٹری صاحب ما تخت عملی سر ظلم مکه و تپوس بدن کیگی بابو صاحب یہ سڑی دل فیل روڑ ظلم مکه و تپوس بدن کیگی بجلو ایک سی این ایس ڈی او طالب بل روڑ زیاد را پسی را غلی دی ظلم مکه و ٹک کا تپوس بدن کیگی اے دا کور مشرا ظلم بکاو بچو سرا خز سرا تپوس بده نکیگی اے مشر رورا کشر رور سرا ظلم مکاو تپوس بده نکیگی خز خاون سرا ظلم مکاو تپوس بده نکیگی بچی اپلار سرا ظلم مکاو تپوس بده نکیگی مور سرا ظلم مکاو تپوس بکیگی گاونڈری سرا ظلم مکاو تپوس بکیگی غٹ تپوس بده بادشاہ نکیگی ادا خلق والا رشوتون امور کے وزان دا غزی ترسے دا خلق منډ ترړې مو یو ځان د غزې ته رسی دا کنے کو خو ډیر لوی ثواب او کدا ظالم شو نو د ده ځای په دوزخ کې د ډمبر ولرګې تبای هغه سي نشي کولې کوم چې حضرت عمر کولا رضی الله تعالی عنه د روم بادشاه د جبل ایمان یې راوړ عمر صاحب ډیر لوی عزت ورک ولی چې بادشاه یې پرېښودا او راغی مسلمان شو عمر صاحب دونه عزت ورکا چې اډاره وکړه وې دې عمرې لذیذ ور سره خپل اعظم د خپل اعظم دې عمرې لذیذ خپل اعظم زما چې عمر دې وزیرانم دې عمر دې مشیرانم دې عمر فاروق دې ټول سلطنت روان شو مکې ته یو لوی جشن کې دې بوته ولی د روم بادشاہ دې جبلا ایمان یې وروړ مسلمان کې عزت ولا ورکی طواف کوي لګیا دې د بیت الله طواف کوي عمره کوي عمره کې خلق لنګونه والی لاندې لنګي بر د کمیس په ځای سادری یو باندې سی سړی خیال نو د جبل لنګ په ځمکه وېزان دو پخ پې کې خود لنګي پریوت لنګي پریوت زر خو چا پټ کا خود روم بادشاہ او خو زما په لنګ د خپل کې خو لنګ درانه غرزو بی جا به کړم چې سپېړې نه غکړه چې ټس شو هغه باندې سی په دماغ وو منه لن غرزو په قلار ګرځکن هغه سپه په قص خو نه غرزو ولې دی واله ګړه ګړه د خپل می پیوله کې تا بلنګ مچت کړي وکنه بس جبل خو بادشاہ دی ور بادشاہ مسلمان شوی دی هغه خود روم بادشاہ لیدلی دا د ظلم بادشاہ لیدلی دا
بانډی سی وی چې دا چې تکیږي سپېړه دی وستا دا د روم بادشاہ خو نه ده دا خو د حضرت عمر فاروق له انصاف بادشاہ اوس پرېدم دی چې لال عمر فاروق سره استغاثه درج کا التلال او افایار په درج کا سیب دی بادشاہ دی باندما پخپا پلنګ را لوزی په سپېړه والی ما دغه انصاف راکوس الک خیر دی نه خیر نه دی الک بادشاہ دی مسلمان شوی دی او دی لیدل ما ولا سونه پروتوکول ورکا او لیدل ما وسره سونه مکی ترالم عزت ویب سیب کب د خدای په نیت تر اعلی انصاف غشته شه عمره خو ویلا او کته نشه غشته قیامت پر بتا گریوان نه نیسه اخ خدایا ما بنیسه و خود نو ولی پس پیلو وای ما پکاس خدای لنګ نه دی غرزول بس خدا خدای نوم چې والی خیرت نه داخله کړی دل خا خیرت قیام او بالکل گریوان نه نسب الله دربار ته ویرا کار چې عمر بادشاہ د عدل د انصاف د پیغمبر مبارک خلیفہ او ما په غیر اختیاري قصدن په لنګ په پګراش کې خدا دې په سپېله وله زمېرو ته پوسونه کا دې تاسو انصاف دلته اوسره او زکه هغه عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ رکوټ سړی نه دی حضرت حذیفہ ابن الیمان دا د حضور پاک هغه صحابی دی چې د پیغمبر علیه السلام ډیر پټ رازونه وسره دي ډیر پټ صاحب السر صاحب الاسرار یو حذیفہ له غونډه راشه راوی غوښته وی حذیفہ یو تاسو ته نکو امیر المؤمنین وای وی تاسو سره خدای پیغمبر علیه السلام ډیر رازونه پراته دي کنه وی یو وی منافقین دې ته خولې دي وی یو امیر المؤمنین خولې دي یو یو خولې دي فلان کې د فلان کې دوی منافق فلان کې د فلان کې دوی منافق فلان کې د فلان کې دوی منافق په دې سینه کې ملس پروت ته غون خو ګور امیر المؤمنین کوي چې راته او خاين او خولې نشم دا ما سره د خپل خولي محبوب پیغمبر راز دی یاره ده کنه چې کو خیم دا خو جذباتي سړی درز ورنه کی شورو پیونه کې سر پکې پټول او ټول بیغمه نه کیوس نشه بخول اغه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې حضور پاک فرمایي زما دنیا کې موزیر اخر کې موزیر اغه عمر فاروق رضی الله عنه چې رسول الله مبارک مټونه ما سره به یو ځای قبر نه پاسي اغه عمر فاروق رضی الله عنه چې کوم دی رسول الله مبارک محوه خواب دلته وسره دیم دفن دی اغه عمر فاروق رضی الله عنه یو ځل نه سو ځل د جنازې لري ورته شوی دی اغه عمر فاروق رضی الله عنه حضور پاک وسر مشورې کولې اغه عمر فاروق رضی الله عنه چې مهاجرین اولین کې نوم داخل دی اجالی پسترګو په جړا شو وی حذیفہ خیر اتما وی ته پوسته نه کوم ته د منافقینو په دې لس لګ نظر واچو چې د عمر نوم په گشته کې په کې نشته دې ته ایمان وي دیتا یرا وی پلکے دیتا ایمان وی دا اللہ زیری دی خوچے دے خوا خیرت تے دے خوا دا اللہ غزبون دی بیا تیر سیر دی اغا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی خوا اللہ دربار کی گریوانا بلی سی بالکل مانے تپوسو کا وی صبر کہو جبلے رو وقت وی داری پس پیڑا والی وی ولی وی دوما پلنگی خپکے خود بی جا پیکلم وی دغه په قص نه دی کړی کنه غیر اختیاری کړی وی خپه کېږه ما ته ایمان راوړو ته مسلمان شوې ستا ما سره ډېر لوی عزت دی تا سره ما سونه پروتوکول در کټول فوج د مسلمانانو تا سره مکې ته راغی او تا سره عمرې ل راغی استاد دی خو هلته زموږ د انصاف یو نظام شته که زه د انصاف ونه کړم الله به خپه کېږي نو تاسې کار وکړه دا بانډیسي ما خو ډېر ورته وي خو نه صبرېږي تم مسلمان ہے قیامت قبر لبزی نصیت ہے غتم کو چے خپ نشی خدا باندے سی دو خبر دی یا بدی رضا کول غواڑی ما خو رضا کا خو رضا نش او یا بدر دی اس پیڑو بازی زمون دا قانون دین خیر دے خدای به خیر کی خپ کی گما رضا بشی کتا ورتا وے ممکن دے رضا بشی رضا بشی خدای بد سپیڑے نوبت نہ رال ولی کتا نہ اخلی او رضا بشی اخیب دل اس کو چے دیوس خپ نشی ب جبل پوی شو وے خا زبا رضا کوم وی او وی مال لگ محلت را کر رضا وی صحیح محلت بدر در کم جب اللہ کے سوچ کو چه خواہ زبا زمن و دنم ما پی گوار زبا دم دتا بیم چه ما او با خواہ دا سی خلق ما پلتو سم کردی
دا پکې څه خلک دی؟ مضبوط مضبوط خانان نوابان ما په ټقونو والي زه خو درون بادشاه پاتې شوې د نبه سینګ د تپوس عمر صاحب ته خو پټوې سوه یي مهلت را خو هغې کې دن نه لاړ واپس روم ته او تختید کافر شو او چې هلته ورسېد نو رومیان پې خوشحاله شو چې زمونږ صاحب خو بیا راغې نو هغې واپس په تخت شاهي کېنو ام ظالم ولک ولې داسې کې صبر وکړه خدای به خیر کړي بنډې سې به رضای شي د شریعت قانونو لاړ عمر صاحب ته چې وایي سړی خو لاړ واپس دې نیکبخته خو ما ویلي چې صبر وکړه د څپېړې نوبت به نه راځي څه مې کړی وې بانډې سې وې ګرېوان نه به د خدای دربار کې نیسي انصاف آغا واپس کافر شي او ځل د مسلمانانو یو تاجر و مسلمان و صحابی روم تا جبالا خبر شو چې د مسلمانان وفد را غلی دی ویره والا مالا دی والا بوتو اللہ که دا کم دی دا مدینه وی ما پیجنی وی نا جبالا مکر یا غیمان می روڑو باندی سینا می سپیڑا وستا او بیا غب بدل گفتو او یه ردا خودی خن دی کرد تو بیا ولی عیسائی شوی او کافر شوی او ایمان دی پری خو خدای نه دی کړی مونږ برضا کړی عمر صاحب برضا کړی او کتا وته کوټې ویلو رضا شوی وو اوس سال دی دی په اسلام پسې ډېر خپې دې باندې سی په سپېړو والے افسوس او چې واپس عیسائی شوی دی می بیا راځه لار کولاو ددل اوس برا پورې خلک خاندي چې کله مسلمان کله عیسائی کله مسلمان کله عیسائی نوڑیر خپے یو شرط باندی واپس مسلمانے گم که عمر فاروق لور را کئی زا یو بانا با می جوڑشی خلقو تا چرو را ما دا حضرت عمر خوند امیر المومنین لور پا نکاح را کلا وزا کم ایمان را را نو آبا اغا صحابی و تاوی که خبر زا ما دا لوری خودر نا قربان که خبر دا عمر سیب دا لوری نو آغا خودر نشم در کولی مالک لار فیغا دی وی دا لار شا خیر دی که اجازت در کر او لور را کئی دا واپس مسلمانے گا نو دے راغی راغی مدینے تا خود روم نریر مزلو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرم ملوش ٹولا قصے و توکر وی سیب اگا جبالا اسلام پس خپا دے واپس مسلمانے گی و یو شرط لگو لے دے ادا دے کمال حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لور را کئی وی تاوت سور ما وتوی چې زما لور وی اوستله درکو هو دا عمر لور دا مای کی هو زما وس نشتا دا مې اختیار پکې نشتا حضرت عمر فاروق او دوی شابا په دې اسوال قیمتي اس او څومره زر چې کې دي چې دا نه سوا د یو انسان د ایمان نه دا عمر لونه قربان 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 دا نه سوا تا به ذمہ داری غشته وکړه دې غریب لا روم تیزان و رسو ابد قسمت او در روم بادشاہ چه ورغ لوی غوبل او جنجال او غواوا ده تا پوسو که داسه چل دی وی داس سو روز سو وقت مخ که یو سو گنته مخ که اغا جبله مر شوی دی در مونگا بادشاہ ایمان قسمت که نو انصاف تخت شد عمر انصاف دا علی رضی اللہ عنہ زمانه دا او دا اغا قاضی دی شریح او عمر صاحب نه یو یهودی زغره قبضه کړی ده دا عمر صاحب نه زغره یو یهودی قبضه کړی ده دا علی صاحب تیر وته حضرت علی صاحب نه یهودی زغره قبضه کړی و او دې زمانہ کې چې دا بادشاہ نه امیر المؤمنین نه زغره قبضه کړی والله کته دار نه قبضه کړی کده اوس پای نه قبضه کړی کده او معمولی غون نه سړی نه قبضه کې څه کې لیکن هغه ته پته و نو علي صاحب څه چلو کو کله یو دوه پولیس والا دا هغه زمانه یو دوه کسانې لېږلې و چې یو څلور پنځه سپېړې مو زغرم تیر واله رې والا جیل کې مو اچوا خدای شته کوي يهودي بس کړې لیکن عمر صاحب د انصاف په لار راته وي د سپېړې په لار د زور په لاس تر راته ویږي په کومه لار راته ویږي د انصاف قاضی للا شریح او قاضی ته وای وې دغه یو يهودي دی زما زغره ده او پیر غړېدلې دی نه راکې
هغه ډیره خضر او بغوارو سه اوس قاضیم داسې قاضی نه چې سیب ودرېګا یو ځل وینځه کسان لېګم دو سلور سپېړې به اوکو بوکو کی خبې دل برابر کم خوش به کم چې استاد غره څنګه اخلي دکا یا امیر المؤمنین حضرت علی دروغ نه وای امیر المؤمنین دروغ نه وای لیکن د انصاف په لار راتاویږي یهودی ته سمن جاری کې چې راشه عدالت علی سے پسیم سے من جاری کا چی عدالت ترازا دوالے عدالت تراؤ غختل ام علی سے او ام یہودی شریح قاضی دے دا عدالت پکٹے ہرا کہ یو خامر المومنین ولار دے بلخوا یہودی ولار یو برابر دا نشتا چی علی سے بپا کرسے کینی یہودی مولانی نن سبا صدی خیال دے وزیر اعظم صاحب او صدر صاحب چې په کرسی ناست دي عدالت ته ځي نه نه وکیل به ځي نه نه نماینده به ځي صدر به څنګه راځي دا خو صدر پاکستان دی وزیر صاحب به څنګه راځي دا خو منسٹر دی نه نه خپله ولاړ دی میدان کې دام نه چې هو یهودی سره دې برابر کړم نه علي صاحب ته پته لګي زما انصاف والا دین دی اسلام ودرې هلته ولاړ شوریح قاضی یهودی ته وی تاسو رازغره د ویو علی صاحب دا وی نه زمانه شوریح قاضی علی صاحب ته مخ ورواړو په دې حساب قانون دار چې به دوه گواهان راکې ک دوه گواهان د سره نی نو دله به قسم ورکړو ته قسم یو نخ واړو زغره به درکې ک وی خ واړو صاحب نکې ورخه خواته پته چې علی صاحب دروغ نه وای خواته پته چې دا اغا امیر المومنین دے کہ دا ٹول ما شنوالی دا رسول اللہ مبارک پا غیق کے تیر کرے دے دا اغا صحابی دے کہ دا پیغمبر دا ترزوے دے دا دا پلار و دا رسول اللہ مبارک پلار دا یو انسان نا پیدا دے دا اغا صحابی دے چے دا جنتیان و سردار بی بی فاطمہ رسول اللہ مبارک ورطا بنکا کرے دے دا اغا صحابی دے چے دا اغا بچی دی حسن و حسین چه پیغمبر مبارک شون دی ولخ کل کلی لیکن انصاف پلار راتا بھی تا ٹک بھی گوان را پیدا کا وی سیب شتا یو یو ازاد شوی غلام دی یو مزویر حسن دوالا گوان پیش کل قاضی سیب و توی علی سیب ما تا پتر تاسم رشتو نی دا غلام گوی خود منم ازاد شوی دی خوستا دا زوی گوی ستا پا حق کی نقبلی زوی کم زوی دی حضرت حسن اغا زوی که در رسول اللہ مبارک پاملائی ٹوپو نوانی زوی کم زوی دی که در پیغمبر غیق کی لغلے دلی زوی کم زوی دی که پیغمبر مبارک شنڈے والا خکل کردی دی رشتی آوائی چی کمی شنڈے خکل شی در پیغمبر مبارک پلارو درو باوائی زوی کم زوی دی که رسول اللہ مبارک فرمائی ابنی حازا سیدون زما دا زوی سردار دی لعل الله یصلح به بین فئتین عظیمتین من المسلمین دا زما اغا زوی دی چه اللہ با دا مسلمانانو دا دو غٹو ڈلو جوڑا دا پلاس را ولی اغا زوی دی ابنی زوی نوسینا زوی و تبی دی لیکن دا شریعت پلا را چه تاوی گی دا گوی ستا پا حق کی سیکی گی نا خود یهودی لبا قسم ورکو که قسم یو خوالا زغره ده دشوا او که قسم نه انکارو که نو زغره با تاله در کم یهودی وی دخو پی قسم خورم زغره یهودی تا ملوش داد انصاف لارا که دا زور لارا وی یو سود پی ورکلی ورکی زغره که نا وادی چون جیل که دیکن دا انصاف لارا او دا انصاف دلاری برکت تا گورا ویز غیر استاش و یهودی دیو زه دی صاحب دی شهادت گواه برابر نشو تو پی قسم قره استاش و یهودی وی قاضی سیب یو منت یو منت ویز از غیر زمانه داده دا علی سیب افسوس دی اسلام عدل دی انصاف اسلام قانون او دی اسلام انصاف زم مجبور اکرم ما مجبور داسی دین یو خامر المومنین بلخوا کافر پیاو کٹہرہ کے داستی دین
چې د علي صاحب غوندې شخصیت هغه ته وی نه په انصاف په لاره بتاویږي هغه دین چې دې دا به ولیدل دا دین انصاف یهودي سره کیږي بس قاضی صاحب ما ته کلمه شهادت خواه په دې دین کې نه خیرېږي او هغه یهودي په میدان کې د عدالت په هغه کټهره کې الله پاک مسلمان کړ زغر ور کالی صاحب لا حضرت علی صاحب وی بچے زغر واقعی زمان و مال دی راکڑا مسلمان شوی داستا د اسلام پا خوشحالے کی استا شو زوڑا کول دیتے انصاف دی موسی انصاف تو نا دا قتل و قتال بازار گرد یو لگی بل وجنی بل لگی بل وجنی خواتخ کاری دا دنیا ملی روزان اخبار دا ملو ڈکی کور کې دننه مړی بازار کې دننه مړی یعنی ما پرون نن اورېدل چې پرون په پیښور کې چې یو سړی لګی شوی دی پلار یې وژلې دی تر یې وژلې دی او دوه رونه درې رونه وژلې درې پنځه شو او بیا ځان هم وژلې دی شپږ کسه جنازه په کور کې ووت او په پیسو په لینډ دی دا پیسه دونه خوږه شو او چې ځان دې ملک ګنا دې سونو شو خبره رسول الله مبارک فرمایي چا چې ځان ملک دومره ګنې او شو کله کچې او یا مسلمانانې وجل پرچا کې په پیل شو ډز ځان بولي امتحان کې په پیل شو ډز ځان بولي الکه ولې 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 ځان ځان ظالم ولې ملک پاس پښې کنه پی غور نه یریږي نه پرشتو سره بوس سکے خدای سره بوس سکے معمولی غوندې تکلیف راشي خدای سره په جنگ شي ځان ولي خدای خاون سره په جنگ شي دارو خوري یا خدای پاک د سکوي په کوم طرف روان یې د الله نه یریږي روزانه مړې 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 من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها چې قصدن دی مسلمان ملک دوزخ دے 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 ہمیشہ با پکی پروت دے علماء لکی کہ ہمیشہ والے کو اگا چالا دے چھے کافر دے قتل ماندے غسلے کافر کی گی نا علماء جواب کی چھے دے دے پڑھے کی دے چھے دا قتل مال حلال دے دے سڑی وجل پا شریعت کسی دی حلال دی دا مستحل دا حرام تا کافر وی دے بٹول عمر پا دوزخ کی پروت دے سکر پا کم طرف خلق روان دا انصاف دے انصاف یوازی بادشاہ سر دے یوازی بادشاہ سر دے انصاف یوازی وزیر سر دے انصاف یوازی قاضی سر دے انصاف ارچا سر دے چھتا چا پلاس کے طاقتی پلار سرم انصاف شتا بچو سر انصاف پکے بچی سرم انصاف شتا دا بل روڑ سرا دا مور سرا او د پلار سره او د گورنری سره به انصاف پکې ظلم باندې کې جاتے باندې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې سلا سوندری سيزونه من جمعهن چا چې دا جمع کړل په خپل لکه په خپل قالب په خپل وجود کې فقط جمع الايمان ایمان جمع دا وخت په غزا کې یو خوا سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دے سعد ابن ابی وقاص پہ جنے اگا صحابی دے چی اول من رما بسہم فی سبیل اللہ تا اللہ پلار کی لمبی غشی دے ویشتے رہے سعد ابن ابی وقاص اگا صحابی دے چی حضور پاک وطا دعا کرے دا او پیغمبر مبارک وطا سوئی ارمی یا سعدو فیدا کا ابی و امی سعد اول زما مور و پلار در باندے قربان دعا و صحابہ تا حضور پاک دا لفظ ویلے دے یو حضرت زبیر تے یو دے پیغمبر مبارک تے مور و پلار قربان ہے لوی خبر ہے پیغمبر مبارک تے مور و پلار قربان ہے دمر محبت او سوئی اللہم صدد سہمہ و اجب دعوتہ خدای دا دا غش پا هدف پا ٹاکے ٹکو لگے او خدای دعا ولا قبول لگے دے صحابی دے بل خیرور دے عتبہ ابن ابی وقاص اکافر دے
دی دا پیغمبر په خوا کې دی رورې کافر دی کافر او رورې سم کافر دی رورې هغه کافر چې د پیغمبر د سر دشمن رورې په میدان جنگ کې حضور پاک پسې ګرځي چې کوم دی به ګیر کړم رورې هغه دی چې په پیغمبر علیه السلام یې ولیده نو کاڼي باندې حضور پاک وویشته او د پیغمبر مبارک دقه لاندې شونډه او ښي طرف ته غاښ ولګېد او مات شو د پیغمبر غاښ مبارک چې مات شوی دی شونډه شلیدلې ده دا د سعد درور د عتبه ابن ابي وقاص په غزار شوی دی رورې کم دی او بل او دې څنګه دی د حضور پاک ته وایي الله رسوله ګورې ما نه شاته ودرېږه زه غشي ولم په کافر هغې په ما غشرولې ونه لګې ګورې شاته ودرېږه رورې د پیغمبر حفاظت کوونکی دی او دې عتبه څه شی دی د پیغمبر د سر دشمن انصاف دا دی اوسه سعد ابن ابي وقاص چې زما رور راغی او په حضور پاک یې غزار وکړ او د هغه شونډه ولګېده وشلېده او غاښ مبارک مات شو بس مې چې اوس به دا رور زه کم ځای ګیروم مخکې خو هم دشمني وه اوس به کم ځای ګیروم وایي په ټول جنګ کې دې رور پسې ګرځېدم ټوله کوڅه په کوڅه لېپه لېوه پسې وګرځېدم چې یا خدای زما دا رور زما د تورې لاس راولې یا خدای ته راولې چې د پیغمبر بدلتې والم چې دا خوا خو پې سړه کړم افسوس چې زما د لاس لاندې رانه ګرځېدم لېپه لېوه پسې ګرځېدم مزه لکه ساده ګورې کافرو مینځ د مه ورځه مې کافر دی ما ملکي شهید مې دي کې خو چې د خپل لور عتبه ګیر کړم چې د پیغمبر دا بدلتې وایي دا کړي صحاب دین سره انصاف الانصاف من نفسک نمبر ایک دا یو صفت نو انصاف به ځان سره م کې دوزخ نه ځان وساته ګریوان کې نظر واچو سونه مې د خدای خلاف وکړه او د خدای مې سونه ومنل ټوله شپې چې سمرې بادشاہ به انصاف کی د مخلوق سره د چا لاس کې زور دی خپل لاندې خلکو سره به انصاف کی ظلم او زیاتی به نه کوي گاونډي گاونډي سره دا انصاف شو دویم وبدل السلام للعالم عالم لفظ راغی سلام خو په غر نه شي چول سلام خو په پتیګه نه چي په دیوال بنا چي په مسلمان بچي لیکن لفظ د عالم راغی سلام خور کا اب شو سلام خور کا په ماشومې مچو په لوی مچو په بوډه مچو په خزه مچو په نا پی جنګلو یې مچو چې د سره ورانه د پاغه مچو دښمنۍ د پاغه مچو خور کا سلام خکول سلام مچو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خکول سلام السلام علیکم پڑھا کا خلوا ہے دا سنت دا پیغمبر مبارک دی بری مشر میں کافر پر گوڑ مارنے گا سر میں گوڑ ایویلنگ باندھنے شر میں گی ٹاٹا باندھنے شر میں گی معشوم تو ہے ٹاٹا مخایا معشوم تو ہے السلام علیکم سلامت و خیر سلامت و خیر پدی فخر ہو کا پدی باندھے معشوم بلد کا عام سلام پلا رضی دبل نتا ماما کو تبی مخکشا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بازار تلال مرگی تے رازا میں تے سے کہ بازار کے پھر اطلاع بڑا واپس پر آگے تو خسار بازار تا ہوا تے واپس را لے نہ دے سے شیخ خرص کو نہ دے سے شیخ واقع سے دے کولو پھر بیا پوشم کہ دے دے بازار لدی لدی چی پخل کو سلام اچھے امان سجل کے زوم دستر سخر نما خڑی پھر اسخر را بھائی سلام اچھے کنا اچھے اے زوم دستر نما سلام تم اچھے کور تراشی خدی تاوی اپلار دل خودی پا ما سلام وانا چھے دو سمان مخ والا دو بیا مانا لالا شی دی بدل بیا دلتا پریدم دو دل کٹ سر تبالا خوچم دی بدل بیا ڈک شی دا خدای بے انصافا یخ کو تکا سوباریا دی بوتلا دستا اقل دی بما سلام وانا چی تبا چی کاغا چی مشر دی کتا مشر او زر پی غور خزی لی ڈوڑے بخلی ڈوڑے بخلی ڈوڑے تا پیدا کلی کالا پیدا کلی تو ما نبی علیہ علیہ السلام دہ ظلمونہ مکہ ہے پس خر تمخ کے کیا سر خدا پلار پا جائے دے دا غب خیال نہیں زور دا خزی رہا بس دا زمان دا خلق و ظلم تو ما نبی علیہ علیہ السلام پولیس چیل شوئے ٹھیک دا دے وقت کستا زور رسی قبر کے و بیا دبل لاستا پا سادا پاس او دنیا کی نشی کہی دے سوز بے دے گریوان نرہو نیسی چمغڑت نبا دے رہو نیسی دا سی بیماری در باندے رہا ولی چی بیا بچہ سر دے لاجنے ظلم کے قبر کے بوتلا دا ظلم منی پکا نبا کبے
سلام اچوا ڈاڑا سلام اچوا بچو تم سلام اچوا خمزبوت السلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم نا سمرت یہودی راغے یو سلی راغے و یہودیان چی براتل نو پیغمبر علیہ السلام تا بے السلام علیکم سلام بے نوے چیتا دی حلاک شایع دن بے رسول اللہ مبارک بوتے وعلیک نور بے سنوے عائشہ بی بی پدا سی یو موقع غصشوا یو سلیوی السلام علیک بی بلی السلام علیک وعلیک لعنت اللہ پتہ دی حالا چی پتہ دخدا لعنتی رسول اللہ مبارک عائشہ دا سکے نرمی کے وا وی تا ونری دل چی دیتا تا وی چی السلام علیکم تا دی حالا چی وی تا ونری دل چی ماو تا وی علیکا تا دی دغا سشی دا غد وا دا ما دا پارا نا قبلی گی دا ما دا غد پا حقی قبلی گی نرباوات کی سام علیکم سام ستا وی اگا بل بوی خچ آرے اگا غریب لگیا دے گوڑ کئی دیو تے خچ آرے میں وہ چار سلور ہوتا ہوئی نو مانے دار چی خپ سلوری شے خیرہ دیو تاو پلکت دوا دیو تاو خچ آرے خپ سلوری شے ہم ہوتا ہوئی ہو پا خیر پا خیر پا خیر گورا سلام اچھاوا خپ مین سلام اچھاوا کدن سلی لری نو بیا وسر اللہ سمو چھتو لشی وے با پخو یواد لاس پنا پورتا کے پجب وے دا لاس پورتا کول دیر دی کی اگر تپتا ولے کی دا سلام واچا او تش لاس تا جی تش لاس پورتا کے تش لاس پورتا کول دا یہودیانو نخر دا گناہ دا وصر با السلام علیکم یا بل وصر با علیکم السلام او دریم دا اسلام و دا ایمان نخسر بذل السلام با الانفاق مع الاقطاف مال لگ دے غریب دے بیا ہم خرچہ کئی خیرات و صدقہ کئی تا من خواہی مالدار بے کئی نا مالدار خو پری دوا خدا خدا پر قہر اختا دے یہ سبر مال جاتی گی نواغ امرا خزانہ تنگئی سبر چی پیسہ ڈیری گی اگر امرا شمتو پکی پیدا کی گی بعض مالداران ہم نیکان صالحان بھی مدرسو سرا جمعات سرا مددو نہ کئی لیکن غریب سلیم دخل بس مطابق تھے دلتا رسول اللہ مبارک وی مع الاقتا غریب بیا خیرات کوا زمان پا دیوبند کے یو میاجی سے بو میاسے ناغبا شاجی بے وطوی گیا بے خرسولا نو خس سالے و خ گیا بے روڑا پن بے مدرونو نو چھ گیا بے بازار تا نو رسولے نو خلقو بی غوبل کو یوی زما یو بی زما یو بی زما نو داگه قانون دو چلنبی پا گیا سو کلاس کی دی داگه بی بچلنبی بچا لاس کی خود نو گیا با داگه وا نو دول یو تاندار اوشا جی نا گیا من کریاو سا گیاو کریاو اوے پا دی گیا بی سکولو ادا غریب با چتا پا کال کی یو سو پیسے جمع کلے چی جمع کولے بے پیسے نو دا گیا آغا پیسی بے دریز آیا کڑی یو دے بے پزانو پا بچو لگولے بلے یو کنڈا ترولو آغیل بورکولے او بلا بے جمع کولا نو کال پس بے دا دار العلوم دیوبند استادانو لڑوڑے کولا نو دا دیوبند استادان وی مولانا یعقوب نانو توی رحمت اللہ علی وی منگ با یو کال دا شاجی سیب دا روڑے انتظار کام دانا چھے اگر کی با غوخی وی اگر کی با چرگانو اگر کی با قرمی وی نا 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 اڈوڑے چھے با منگو خوڑا دا اگر برکت پا منگ یو کال محسوس ہو اگر کی با دا سینوارات و تجلیات چھے منگ با اگر محسوس ہو چھے منگ لے سونا خیر راکا منگ یہ خدا بیا با دا شاہ جی سے بڑوڑے کل رہا غریب سلے دے او خیرات کی ہو سونا مبارک خیرات دا لوم دیو بند استادانو بندی خوری اور رسول اللہ مبارکم فرمائی ویستا خیرات ستا صدقہ ستا رزق دے اغا خلق اخری کی اغا نیکان و پاکان خلے گی اغا پی ردین خدمت ہو کی اغا پی جمعات خدمت ہو کی اغا پی دا قرآن خدمت ہو کی حافظ دے قاری دے عالم دے نیکان و لور پوڑر پی اس کی دا نیکان و لور نشاہ جی سے تاندار ویدہ گیا من کرے اس جیوے ماسوطن چی تاندار کور تلار خدای وته دا غیا چا نه وړي دا اس په نه خوري ای ولی وی وته ما چا نه خور بس فورا دا نه دار چاجي ته پچو دا خو بډا سړی دی میا سه بغه نه خطور دنیا دا په غیا جګړه کوي ته خو میا غنه راوړه ورته ته راواله
چې د ښا بوټي دې څه چي دې پکې بوې دې چا جی سه ورا وس دلکا تاسو ګندې را پسې راولې دې ولې سه وی اس کو سره لاسه گیا وتا چې نو خوري ستا په گیا خلک جګړې کې وی سه پیسې را کو بخوري پیسې را کا او بخوري نن دار وچ راشه سو پسې دې شپه کې گیا پسې کم خواږو پیسې ورکړي چې ورې کړې نو شاجی سه پاسې ده او استش په دې لنډه باندې تاسو ورک ای بچي خورا خورا مونږ تخپل شی ملو شوې دي نو اس په غیا شو رو پلو غیا او خپل ور غریب دي صدقه کوي خیرات کوي رب العالمین او پچا په دا لوم دی وبن په استادان الله دونه برکت ورکړي دا درې سيزونه شروع نو ها انصاف پر خپل نفس کې لکه ظلم چا سره مکو انصاف کوا سلام عام کا او دریم که غریب می په غربت کې صدقه او خیرات کا نو فرمایي چې دا درې چازان کې جمع کړل د ایمان جمع کړل.